بسم الله الرحمن الرحیم. نننی کلاس زمونږ د ایډیټینګ حوالې سره دی. ایډیټینګ پلس کاپی پیسټ حوالې سره دی. ټیک ده. په دې کې به مونږ تاسو ته ښیو چې څنګه مونږ په یو کلیپ باندې ایډیټینګ وکړو او بیا هغه ایډیټینګ مونږ کاپی کړو او په بل کلیپ باندې ور پیسټ کړو. مثال کې طور پر په دې ټایم لاین کې ما سره یعنی دوا کلیپ دي. یو زما سره دا کلیپ دی او یو زما سره چې کوم دی دا سیکنډ کلیپ دی. ټیک ده. اوس به مونږ داسې کار کوو، ما سره چې کوم دا کلیپ دی په دې به مونږ ایډیټینګ کوو او بیا به په دې باندې کاپی کوو. اوکې، نو هغه طریقه کار تاسو سره زه په تفصیل سره وړاندې کوم، مخ په وړاندې راولم. ټیک ده. اول به مونږ داسې کار وکړو چې دې کې به مونږ ایډیټینګ وکړو. ایډیټینګ ظاهره خبره ده چې دې به مونږ کلر ګریډینګ وکړو، کلر کریکشن به مثال کې طور پر وکړو، بیا به په دې کلیپ باندې ور پیسټ کړو. نو را به شو مونږ کلرز ته. ټیک ده. چې کلر ته مونږ راغلو نو زه غواړم چې یار په دې باندې لټس ور ریفلای کوم. کریټیو لټس، یس اوکې، کریټیو لټس ما سره دلته یو لټس دی چې دا به ریفلای کوم، بیا به وروسته هغې سره څه کوم. اوکې، دا لټس څنګه دی؟ دا خو هم نه دی. ټیک ده. را به شو دا لټس ده. یار دا هم داسې ټیک راته نه ښکاري، دا هم ټیک نه دی. ټیک ده. اوکې، آی تھنک دا ټیک دی. دا لیټس موږ په دې باندې افلای کو. صحیح ده. نور که تاسو په دې کې څه کریکشن غواړئ نو دا اوکې، دا نور هم مزیدار شو. اوس په دې کې که تاسو خیال کړئ زه د دې لیک دا هایلایټ لږې هایلایټ کوم، ایکسپوژر به لیک سیوا کو سپین شي. صحیح ده. باقی هایلایټس به لیک مخکې کو. ټیک ده. شیډو به لیږه کمه کو او وایټ دا به هم لږ سیوا کو. اوکې، او کریټیو هوا کلر کروز دی. سیکنډري لیگ می سور کو. ټیک ده که نه؟ زه غواړم چې اوس دا کم ایډیټینګ ما وکړو، لومیټري کلر کې ما کم دا حساب کتاب وکړو، نو که تاسو ما په لومیټري کې کار وکړو نو دلته دا لومیټري موږ ته دا په نظر باندې راغلی. ټیک ده که نه؟ اوس تاسو بیسک کریکشن د دې ځای نه هم کولی شئ. صحیح ده. ما چې څنګه دلته وکړو ټول دلته دا دي که نه، تاسو دلته دا هم کولی شئ، خو ما الریډي دلته وکړه. نو اوس که تاسو چېرته دا ایډیټینګ په دې باندې کاپي کوئ نو تاسو به لومیټري کلر به دا کلیک کوئ، بیا به رایټ ووهئ، کاپي به ووهئ. د کاپي دپاره کنټرول سی هم دی. ټیک ده. هغه به ووهئ، را به شئ تاسو یعنی دې کلیپ له. ټیک ده. دا کلیپ بدل دی، دا الریډي کلیک دی که نه. تاسو به رایټ ووهئ، دلته فیسټ وګورئ، فیسټ ښه. موږ به داسې کار وکړو چې موږ به کنټرول وي ووایو، کنټرول پس وي. تاسو دې سکرین ته ګورئ، دې کلیپ ته دې باندې به دغه راشي، کوم ایډیټینګ چې موږ کړی هغه به ټول دلته کاپي شي. کنټرول وي. دا څنګه چلی؟ څه خوند خو ونه کړو، څه چلو شو؟ کنټرول وي. اوس هغه دی دلته واپس رالو. ټیک ده که نه؟ کنټرول زیډ ووهه، واپس لاړو. ټیک ده. واپس دا راواخله، هسې دوباره یې ته کومه. کنټرول سی، کاپي شو، راشه دلته کنټرول وی ووهه، کاپي شو. نو تا چې دلته څومره مطلب دا دی چې
کار دی وکړو، افیکټ دی ولګاو، هر څیز دی وکاو، دغه چې کوم دی ته بیا دلته کولی شي. یعنی مثال په طور باندې زه یو افیکټ لګوم، ټیک ده، ټیک ده، په دې ویډیو زه یو افیکټ لګوم، یو دې ویډیو افیکټ هم لګوم، ایماج سټایلش څه شی به په وتپونو، الفا وشو، الفا به دلته راشي، ګوره صحیح ده. چینجینګ مینجینګ ونکړو، ښه دلته دا دی برایټنس، ټیک ده، صحیح ده، څه قصه پکې راغله، مطلب دا به روانو دلته څه قصه وشوه، اینډینګ په دې خو ځان زه پوه نه شوم چې دا څه ویل سړی. ښه، تاسو بیا دا الفا یعنی دا به کاپي کوئ، ټیک ده، just 1 minute what happened، دا کاپي شو، کنټرول سی را به شئ دلته، دا به کلیک کوئ او کنټرول وی، نو تاسو چې کوم دلته څه کړي هغه به ټول دلته کاپي شي. ان کیس مثال په طور باندې زه دا دوانه ډیلیټ کوم، دا هم ډیلیټ کوم، دا هم ډیلیټ کوم، کنټرول ونیسئ، کنټرول پلس دا دوانه ما ډیلیټ کړه، صحیح ده که نه. اوس زه دې ویډیو کې په خپله څه ناڅه څه بل څه څیز کوم، یو خو اوپیسټي ده، ټیک ده، اوپیسټي دا ده که نه، یو ما سره اوپیسټي شوه، ټیک ده، دې کې مې چینجینګ راوستو. دویمه خبره دا ده چې په دې کې یو لټ زه افلای کوم، په دې ویډیو ما ورګه بل لټ چرته وګورو، اوکې جست 1 منټ را به شو دې کریټیو لټ ته ما په یو دا لټ افلای کو، ټیک ده که نه، یعنی یو لټ دا شو، ټیک ده. اوپیسټي کې مې چینج آلریډي کړی دی 560 دی، صحیح ده، او لومیټري کې مې دلته کړی دی، افیکټ چرته ګورم جست 1 منټ ورګه، ښه یو افیکټ زه ګورم د ویډیو، کې ویډیو څه شو، ویډیو افیکټ بلر، دا بلر زه راخلم، ټیک ده، دا په دې باندې افلای کوم، ټیک ده که نه، بلر شو. اوس که تاسو غواړئ چې مثال په طور باندې دا 3 افیکټ دي، اوپیسټي، اوکې، ورپسې دا کلر، دا کوم چینجینګ چې مونږ کړي دي، او بلر، دا که تاسو په یو ځل باندې اوپیسټي، لومیټري، کلر او کیمرا بلر، دا تاسو په دې کلیک باندې یعنی په دې سیکنډ دا کوم کسر چې په کوم ځای دی په دې تاسو اپلای کوئ، په دې باندې دا هم کیږي. هغه به تاسو داسې کار وکړئ چې دا خو آلریډي سلیکټ دی، ټیک ده که نه، کنټرول به ونیسئ، اوپیسټي باندې به کلیک کوئ، لومیټري کلر باندې به کلیک کوئ، کیمرا بل باندې به کلیک کوئ، ټیک ده، رایټ به کلیک کوئ، کاپي به ووهئ، ټیک ده. هغې نه وروسته به دا داسې ډریګ کوئ، را به شئ تاسو دې ته، دا به کلیک کوئ، مثال په طور کنټرول وی به ووهئ، یا به رایټ کلیک کوئ، که فیس دلته نه پیدا کېږي، دا را باندې چې چلو شو، کنټرول وی ووهئ، خیر دی، دوباره کنټرول وی ووهئ، رانلو څه وجه کېدی شي، زه دا دوباره راخلم، خیر دی.
opacity, lumetri color او camera blur. Control C. Okay. Control V. ټیک ده ولګېدو. ځکه ولګېدو چې ګوره هغه ټول هر څه دا ټول هر څه په دې معنی اپلای شلو. لکه مطلب لرم شلو اورې. اوس که دا بلر زه د دې ځای نه لرې کړمه تاسو ته به اندازه ولګېږي. یا دا ووهم. ټیک ده دا بلر زه ډیلیټ کوم ګوره. نه ډیلیټ کېږي. خیر زه دې کې څه مسله راله. نو دا څومره چې افیکټ و په دې ویډیو باندې چې څومره افیکټ و هغه ټول دلته راغله. صحیح ده. دا خو وشو که نه. دویمه خبره دا ده چې تاسو دلته وګورئ موشن opacity time ramping lumetri color alpha glow lumetri color camera blur دا ټول چې څومره options دي دا زموږ سره بند دي. یعنی بند دا دي چې که زه دا وم دا کولاویږي ټول دا ټول options. صحیح ده که نه. یعنی زه غواړم چې دا څومره لاندې د موشن نه واله د کیمرا بلر پر څومره اپشن دي دا زه په یو ځل کولاو کړم. نو ته به داسې کار وکړه چې الټ نه دی الټ وینډو خواته چې کومه بټن ده الټ هغه به پریس ونیسي. صحیح ده. را به شي دې تیر لا په دې به کلیک کړي. دا څومره اپشن چې تا سره و هغه ټول چې کوم دی تا سره کولاو شو. ټیک ده که نه وشو. بیا به دغه طریقه وکړي. ته وایې چې دا ټول اپشن زه بند کړم په یو ځل. دا چې یو بندی ډېر ټیم لري الټ باندې به پریس کړي را به شي دې کلر دې باندې به ټاک وکړي ټول به بیرته واپس بند شي. صحیح ده که نه. نو دا زموږ سره کلاس چې تاسو وکتو تاسو واورېدو. امید ساتم چې تاسو په دې باندې پوه شوي په دې پریکټس وکړئ. ایزي دی هیڅ هم نشته دی. تاسو څومره په فرست کلیپ باندې څومره ایډیټینګ کوئ که تاسو په افیکټ لګوئ که تاسو په کې کلر ګریډینګ کلر کرپشن ګرافکس ایوریثینګ په یو کلیپ تاسو وکړو او بیا دوباره بل کلیپ ته وړئ. دا کومه طریقه چې ما تاسو ته وښوده دا ډېر ایزي ده ډېر په اسانۍ سره کېږي. همدې سره وکړئ اجازه خپل ورور ته. خدا حافظ.